داعیانو دپاره چې چا باندې ذاتي نقد مه کوئ، د چا نوم مه اخله، پلانکي داسې ویل. نه نه، موږ نه هم خطاګانې کېږي کله کله، باید دا ونشي. د دې فایده لږ او نقصان یې ډېر دی. د شرابو مثال دی، و اثمهما اکبر من نفعهما. ګناه یې ډېره ده او فایدې نشته. ذاتي نقد په چا نه دی پکار چې د چا نوم واغېستلی شي. عام قرآن بیان که، احادیث بیان که، بس دا مه وایه چې پلانکي داسې وایي او هغه خلک داسې وایي. هېڅ ضرورت نشته. تو وایه قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، د الله رسول داسې فرمایي، بس مه وایه چې پلانکي داسې کوي او هغه داسې کوي. نه، د الله د رسول خبره دې وکړه، دغه زموږ دپاره معیار، میزان، دا تله ده. بس دې ته دې اوس هر سړی ځان ور واچوي، که په ما کې خطا یي زه به پې ځان وتلم، که بل کې خطا یي هغه دې پې ځان وتلي، که بل کې خطا یي هغه دې پې ځان وتلي. ځان نه به روډ ماسټر یا هغه خلک نه جوړوو چې په زوره خلک رالو په دغې تلو کې اچوو. نه نه، زما او ستا کار نه. یوه واقعه اخیره بیانوم، بیا خبره ختموم. علما نور ناست. فرعون دعوه کړې وه چې زه څوک یم؟ رب یم. څه شی؟ انا ربکم الاعلی، اوچت رب زه یم، بل څوک نشته. خو چې کله الله موسی علیه السلام او هارون علیه السلام راولېږل، ورته څه وایي؟ وقولا لهما قولا لینا، نرمه خبره. څه ورته ویله؟ هغه وایي زه رب یم. فرعون وایي دعوه یې کړې وه چې زما نه هم لا غټ بل رب شته دی. خو الله چې کله هغې ته داعي رالیږي، رسول رالیږي، څه ورته وایي؟ وقولا لهما قولا لینا. موسی علیه السلام، هارون علیه السلام ورته وایي نرمه وینا، پسته خبره، نرمه لهجه، خندا راوله په مخ باندې، تندی دې رون کا، وخانده، خوشحاله شه، نرمه وینا وکړه. اوس بیا بله غلطي مونږ کې هغه دی چې مونږ خپله خبره په بل باندې بیا مونږ په زوره باندې. دا د اصولونه نه دی دا خبره. حدیث نه ثابتېږي، شیخ ناست دی، بلغوا عني ولو آیه. تبلیغ، بلاغ، دا رسېدلو ته وایي. ورسېده، ختمه خبره. ما دلته وعظ وکړو، نصیحت مې وکړو، بس ختمه. چا عمل چا ونه کړو، ما خپله ذمهواري فارغه کړه. خپله خبره په چا باندې په زوره مه منئ. یو سړی دی انکار کوي، جواب ورکوئ، خو خپله خبره په زوره په چا باندې مه منئ. لا اکراه فی الدین، دین کې زور زبردستی نشته دی. وعظ کوه، نصیحت کوه، د سپین باز په شان ګرځه، الوزه، د الله او د رسول خبره کوه. تکلیف در رسیږي، برداشت وکړه. کنزل در څوک کوي، برداشت وکړه. بده وینا کوي، برداشت وکړه. جیل ته لاړئ، برداشت وکړه. چا مړ کړي، برداشت وکړه. چا درته غلطه خبره وکړه، بچي ته نقصان در ورسو، برداشت وکړه. چا در باندې الزام ولګو، برداشت وکړه. چا درته غلطه وینایات وکړه، برداشت وکړه. زما او ستا دا خبرې دا د چا دي؟ د الله او د الله د رسول دي. عوض مونږ به د چا نه غواړو؟ د الله او د الله د رسول نه. د قیامت په ورځ باندې مونږ الله نه بدلي غواړو. دا مه وایئ چې دعوت یو سړی کوي الله به په هغې باندې غیرت نه کوي. نه نه، الله غیرتي، ډېر غیرتي ذات دی. الله غیرت کوي په غیرتي سړي باندې. خو څوک چې په دین باندې غیرت وکړي، الله په هغې باندې غیرت کوي. او څوک چې دین باندې غیرت نه کوي، دغې سړي ته د هېڅ چا ضرورت نشته.